إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدع به آخرين. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. دا ملګری کینا لکه کینا مختصر خبر ان شاء الله کو خبرې بد عمل او د طلب پنیت باندې اورو. حسی خو الحمدلله علما زی په زی باندې بیانونه کوي، د جمعې په ورځ باندې بیان وي، د اختر په ورځ باندې بیان وي، د نکاح په مجلس کې بیان وي، کله چې عمر وشي غم وشي په قبرستان کې بیان وي، په هر موقع باندې بیان وي. خو الله دې د عمل توفیق را نصیب کړي، د عمل ضرورت دی. الحمدلله مبارک محفل دی د قرآن عظیم الشان د ختمونو په سلسله کې بهترین تقریب دی. شپاړسو ماشومانو د قرآن عظیم الشان د ناظری ختمونه کړي دي. دا د الله جل شانهو په نسبت باندې ډیره اوچته مرتبه لري. زما استا پسترگو کی کدا ارس اخکاری خود قیامت ورشتا اللہ جل شانہو با حساب کتاب کئیں، او اللہ جل شانہو با دا بچی را غواڑی، او دا بچی با دخبل مور او بلار، او دا کلی دا اولس او دا خاندان سفارش کئی. دے مبارک محفل کے دا مولانا محمد شاہد سیب او دا حغد طول ملگرو شکریہ دا کم چی ما کمزور انسان تیم په دغه مبارک محفل کې د شرکت دعوت راک. معززو، که تاسو د مولانا محمد شاهد صاحب د دې ماشومانو بچو پلارانو تمام خاندان ته ویم، د خپل ژوند د آخري سلګۍ پورې هم د دوی شکریه ادا کوئ، تاسو یې شکریه نشئ ادا کولی. علي رضی الله عنه فرمایي چې چا ماته یو حرف د قرآن عظیم الشان وښوده، زه د هغو غلام یم. امام رازی رحمه الله تفسیر کبیر کې فرمایي: آغا بچی چا په ناظره باندې ختم وکي، کله چې د قیامت ورځ شي، الله جل شانه بر دې بچی ته حکم وکي چې ته جنت ته ځه. چې کله ویدا جنت ته روان شي، جنت ته داخليږي، یو قدم به په جنت کې وي او بل قدم به د جنت نه بهر وي، نو ویدا به رسته وګوري او دا به واپس ها قدم د جنت د ځمکې نه راوچت کی او را روان بش. الله به وی ولې را رستو شوې؟ دا ماشومان بچی، دا حدیث هم د دوی په حق کې راغلی، دا بچی به وی: خدایه پاکا، زه څنګه جنت ته لاړ شم؟ هغه دې ما خپل پلار سی که زما پلار د خپلو ګناهونو په خولو کې ډوب دی. هغه په دې فکر کې دی چې خدای پاکه د جنت پې سلبه کې که د جهنم پې سلبه کې. ما خپله والده سی کړه، ما سره خو دې پلار ډېرې زیاتې خوارینې کړې دي، ما باندې چې مدرسه ویلې ده دې پلار ما باندې په غریبۍ کې ویلې ده. زه چې د مدرسې پازل شوی ما، زما دې والدې محترم دې فقیر او دې ملنګ او دې مسکین ده به زما دپاره خوارینې کولې، زما به په شکور کې روټۍ نه وه، زما به په کټوی کې سالن نو، زما پلار بتلو ما له به قرض پیسې راغستلې او په ما باندې به مدرسه ویله. یا رب، ما ته به پلار ګوري او ما ته به مور ګوري او زه به په جنت ته ورداخلیږم. زه نه داخلیږم چې د څو پورې تا ما سره زما مور او پلار جنت ته نه داخل کړي. وی الله جل شانهو به وایي چې دا بچی بوسی او د خپل مور او پلار سره میلاو کوي. روایت کې راځي: په یا جرهما بسررهما، دا ماشومان بچی براشی د مور او د پلار دا نوم چې دی د نوم د طرف نه به راونیسي او د ځان سره به د جنت په لاره باندې روان کی. چې کله جنت ته نږدې شي، الله جل شانهو به فرشتې ته وی: ورېږه، د جنت تاجونه راوړه، دا سیمه ورنه نباسئ، په شاهي لباس کې به دا جنت ته ورداخلوئ. د دې ماشومانو بچو پلار او مور ته به الله جل شانهو د جنت تاج ورپسر کی. دې ماشومانو ته به الله جل شانهو د جنت تاج ورپسر کی.
د هغې نه بعد هغه ورځ چې هر سړی به نفسي نفسي اوازونه کوي، خانان، نوابان، ملکان، فقیرا، اغنیا، مریضان، اصحا، د هر قسمه خلک به وي او د هر خاندان خلک به وي، د خپلو ګناهونو په خولو کې به ډوب وي او تبر دی بچی د دې ختم د وجنا شاهدی باس کې جنت تور داخل شي. د دې د وجنا کده مولانا محمد شاهد سے د خپل ژوند د آخري سلګۍ پورې هم ته شکریا ادا کې، والله کده شکریا ته ادا کړی شي. او دا چې د چا بچی دی یا پلاران مې دلته ناستې وي، ټولو ته زه مبارکي ویم. الله جل شانه دې د ټولو بچی نیکمله صالحه قرآن خانه به عمله جوړ کړي ان شاء الله. د قصتاسو فایده ده په هر مور او پلار باندې د مشکات شریف روایت دی، د خپل بچی درې حقونه وي. درې چې کله بچی پیدا شي، نو اولنی حق د بچی څه دی، دویم حق یې څه دی، او درېیم حق یې څه دی. د الله پیغمبر فرمایي کم مور او پلار چې د خپل بچی په دې درېو حقونو کې یو حق مدا نه کړ، د قیامت ورځ به وي د دې بچی لاس به وي، ستا به ګریوان وي، ستا به غاړکۍ وي، د الله په دربار کې به د تا نه د دې حق تپوس کوي. اولنی حق یې دا دی چې کله بچی پیدا شي هغه ته به اسلامي نوم ږدي، اسلامي نوم به ورته ږدي. زمونږ پښتانه مخکې خو ډېر ګډوډ وو، اوس الحمدلله علما پیدا شو، اوس یې اصلاح ډېره وشوه. چې کله زوی پیدا شي کوشش کوي چې د یو اکټر نوم ورلګي دي، د ډرامو والا، د فلمونو والا، د ټیک ټاکرانو نومونه ورلګ دي، د ډمانو د دې خلکو نومونه ورلګ دي. لورې پیدا شي، نمسۍ پیدا شي، نو ګرځي چرته د ډرامو والا پسې، اسلامي نوم به ورلګ دي. اسلامي نوم څه دی؟ اسلامي نوم به د عالم نه تپوس کې. پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتو هم لیکي یو کتاب کې، چا چې په خپل بچی باندې ابو بکر نوم کېښود، الله جل شانه به ابو بکر ماشوم تلبیه حوصله ورکوي. چا چې په خپل بچی باندې عمر نوم کېښود، الله جل شانه به دغه بچی ته شجاعت او بهادری ورکوي. چا چې په خپل بچی باندې عثمان نوم کېښود، عثمان رضی الله عنه کې الله دوه صفات ښیو، یو دا چې هغه ډېر زیات با حیا انسان و، او دویم دا چې الله جل شانه ولا رزق پراخه کړی و. نو چا چې په خپل بچی باندې عثمان نوم کېښود، الله جل شانه به دا دوه صفات هغه ته ورکوي، یو به با حیا انسان وي، او دویم دا چې د رزق تنګي به پې الله جل شانه نه راولي. چا چې په خپل بچی باندې عالی نوم کېښود، د مسلمانانو په مابین کې د جوړ او د قضاوتونو او د صلحو د فیصلو توفیق به الله جل شانه ورکوي. د هر نوم خپل اثر وي. په خپل بچی باندې عائشه نوم چا کېښود، عائشه رضی الله عنها هغه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بیبی ده، چې د الله د پیغمبر په یو وخت کې به نهه بیبیانې وي. په دې نهو بیبیانو کې او ټولې بیبیانې د الله د پیغمبر یهولس وي. په دې ټولو کې چې پیغله یې واده کړې ده، نوجوانه یې واده کړې ده، نو هغه صرف عائشه صدیقه رضی الله عنها ده. د عائشه رضی الله عنها نه علاوه چې څومره بیبیانې دي هغه کونډې وي. د الله پیغمبر فرمایي یا خدای پاکا، زه د خپلو بیبیانو په مابین کې انصاف او عدل کومه، خو زما په دې ټولو بیبیانو کې محبت او مینه د عائشه رضی الله عنها سره ډیره ده. خدای پاک دا محبت او دا مینه خو زما بی اختیار ده، یا رب ما د عائشه په محبت باندې منیسه. عائشه رضی الله عنها هغه ام المؤمنین ده چې دې امت ته د هغې نه 2211 حدیث مبارک را نقل شوی دی. په تمامو صحابه کرامو کې د ټولو نه پوه صحابي، افقه الصحابه، حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه دی. او عائشه رضی الله عنها هغه د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه استاذه وه. نو چې ته په خپلې لور باندې یا نمسۍ باندې عائشه نوم کې دی، الله جل شانه به پکې د عائشه صفات پیدا کړي. بریره نوم پکې ده، فاطمه نوم پکې ده، زینب نوم پکې ده، بلس نوم پکې ده. داسې نوم پې مږده چې د ډم نوم دې پکې ښودو، سبا له هغه ډم وي، هغه ډاګانې کوي، هغه ګانې بجانې وایي، اوده کېږم په ډمامو، راپاسیم په ډمامو، مونځ اودسې نهي. نو بیا ورته همدقه پلار خپي، همدقه مور ورته خپي. او موږ کې غضب دا دی چې لور یا نمسۍ هم پیدا شي، نو بیا پې ټول کور خفوي. لور دې پیدا شو، ولې پې خفه کېږي؟ خلکو ته د یو میاشت پورې، د دوه میاشتو پورې
وتخلق نمم نقدي ولي نم کی خودلو تیزرن کیگی لوری پیداشی مسای پیداشی نو خلق د کری محلی خلقم پی خپی یر د پلان کای شکم د نو شپق لوریانه شو د پلان کای و لوریانه شو د پیغمبر علی صلاتو سلام سلور لوریانه نوی زامن تی الله جل شانه د سه حکمت په بنا باندې په ما شموړی کی اوستیو د پیغمبر علی صلاتو سلام سلور لوریانه وی لور د چا په کور کې چې یو لور پیدا شو یو رحمت را نازل شو د شاه پکور کې چې دوه لور یانې دوه رحمتونه د شاه پکور کې چې درې لور یانې الله جل شانه دا غکور کې درې رحمتونه را نازل کړل د الله پیغمبر فرمایي وې د شاه چې درې لور یانې وي او د هغه بهترین سب تربيت وکي د هغه بهترین پرورش وکي او بیا چې کله پیغلې شینو د خاون کور ته په حیا او په عزت باندې واده کی د الله پیغمبر فرمایي نوې د دې مور او پلار ته الله جل شانه جنت ورکړي یو صحابی پاسې دوی اېدا الله پیغمبر ازما خو دوه لوریانې دي وی په دې باندې مدا بشارت دی بل صحابی پاسې دو اېدا الله پیغمبر ازما خو یو لور ده وی په دې باندې مدا بشارت دی چې الله جل شانه به جنت درکړي پیغمبر علی صلاتو السلام لور بی بی فاطمه رضی الله عنها به شکل کور تراله حدیث کې راځي د الله پیغمبر به تخپل زی پرې خودو په غزه باندې به کې نه ولا په تندی باندې به خکل کړه عزت او احترام می ورلوک د بازار نه شکل د خوراک شیرا وړی د شریعت مسله ده تاسو خزمنګه مسلې او رې کنه پرېړ یو باسین معنی سوال او جواب پروګرام سو کې او رې پتا سو کې سو شته چې په کورونو کې زنانه د هغوی د هغوی زنانه په کورونو کې زمنګه پروګرام او رې او کني او رې نو نن نه بعد به ان شاء الله او رې د شپ په کورونو کې دا ترتیب شته دی لاس کوچت کوي لګ ماشاء الله د بازار نه چې د خوراک شیرا وړي نو پیله به د لور نه شروع کې پیله به د لور نه شروع کې او نن سبا مور او پلار په زامنو په لوریانو کې فرق کوي کنه چا چې میخي ساتلی چا چې غواګانې ساتلی نماسته او کوچو غوړي او ما شملې ټولې زامنو ته ساتلی کلوري ورزي او ماسته تیراري وی کېده دا د پلان کې دي غوړي تیراخ دی وی کېده دا د پلان کې دي پیلا د زوی د پاره د پیزار سوچي پیلا د زوی د پاره د کپړو سوچي چې کله بازار ته لاړ شي او جوړه راخلی د زوی د پاره نو پیلا د لور د پاره سوچوکا چې کله بوټان راخلی نو پیلې لور لرا واخله ستا زوی به بل ورځ به بریت راغلی ځوان شوی به ځان له په خپل باندې مزدوري کولای شي ستا د لور خو ستا لور ده اسم نشي کولای معصوم او مظلومه په دغه کور کې د تا سره ستا ویخته زړی معززو پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتو هم فرمایي وي په دنیا کې درې محبتونه داسې دي چې د هغې مثال نه میلاوي فرست نمبر محبت د مور د مور په شانتې محبت تاله هیڅوکم نشي درکولی دویم د لور محبت پلار ورسره څومره ظلم وکړي په دې افغانستان کې او په دې بلوچستان کې او زموږ علاقو کې به مخکې دا رواج و چې خلکو به په لوریانو باندې پیسې اغستلې او چې کله به کویدن وه منګنی به وه نو باقاعده به د الک کورواله ویلې څو دیګه چاولې به راکې دلته خدای دیګونو واله رسم نشته دی الکه د جینۍ کورواله په الک کورواله باندې چاولې کیښودل چې دوه دیګه چاولې به رالېږي درې دیګه چاولې به رالېږي بعضې خلک داسې هم شته چې په لوریانو باندې پیسې واخلي په کوواټ کې خرڅه کړي انګو کې خرڅه کړي هغه پنجاب کې خرڅه کړي بلوچستان کې خرڅه کړي سمره ظلم وسره وش چې کله پیدا شو خپه پیوي اول خدا ظلم دی چې کله پیغله شو د زوی د رښتې د پاره سمره جدوجهد او مهنت کې زمونږه علاقه کې یو ډاکټر دی نو دا غټو لوک شره نورونه ودونه وکړه لوغه واده نه کوي نو ماته تپوس کوي یاله کمال واده وري نه کې یاره وی مناسب رښتنه نه ملويږي مال سمره وخت وشو نه هکاله مې وشو چې د رښتې پسې ګرځم او مناسبه رښتنه نه میلاوي د زوی د پاره چې کله د رښتې انتخاب کینو به نه کاله د هغه د پاره جرګی کې او مناسبه رښتنه نه میلاويږي او چې کله ستا په کور کې ستا لور پیغله شو نو به په پلارم تنګ یو به په مورم تنګ چې خدای پاک وي او پنجابې را وری خو چیسته د کور نور کې کو او زه مې کده قیامت په ورځ باندې الله جل شانه مونږه صرف د دې لور په حق باندې رونی سی کنه نو به په دې منځونو باندې نخلاصي وو
منګه چې چاته وایو چې لور ته عیسه ورکه یره وی کم پښتون ورله ورکړی ده خور لور له څوک حق نه ورکوي همدغه شان دی چې کله د رښتې مسله راشي نو یو پنجابي له ورکي ازمنګه پښتنو کې دام چې کم دی یو کلابي تقوا راوتې ده وی پښنو جامو کې مې ورکړه پسرو جامو کې مې ورکړه پښنو پسرو جامو کې با اسی بي سلوريانې نه ورکې دسې کس له به ورکې چې غستا لور لا جامې راوړلې شي ستالور له پیزار راوړلې شي ستالور له نفقه ورکولې شي کم سه کم خپل کور لري چې تی دسې سړی له ورکې چې هغه کور کې ورا برا پروت یو مزدوري نه کوي کله بار ته او کله کور ته وغستا لور چې کم نه په پردو کورونو کې ګرځي د پردو کورونو خدمت کوي خپل بچی پیسادی او کله د پردی سړی پرتګین سی او په دغه ټیم کې لاس اوچت کې چې خدای پاک دا خبر مې دا پلار مې په دې قبر کې په سلورو کې نبی بس کې الله جل شانه هو په دغه ټیم کې دا اغه دا دعا نه قبلی پیسې په واخلیا غد غرونه نه پنا کی او ته دې تم ګور کنه چې ته د هغه تبی تنه ګوري په خپل باندې د چا سره رشتہ کې اوستا لور د قشانتی غلی ناستې ده تاله جواب نه دل کې چې پلار خیر دې دومره لری مې مور کوا پلار خیر دې دومره ظلم را سره م کوا د حیا د وجه نوې پلار به مې خپش رور به مې خپشي اسنه چې د پلار مې دا وی چې زما دې لور خو داستر کې داسې شلې دې دي اسنه چې د علاقې او د محلي خزي دا وی چې پلان کوي خو داسې نه غده وګوره پلار له جواب ورکړې چې ز پلان کې نه کوم نو په خپل زړه باندې ګټه کی دي ځان سره پټ پټ جاړي د الله نه سوالونه کوي چې خدای پاک تر له خکو راکي او تی هم دغه شانتي به تپوسه ایستور کی او هغه سترګې پټې کی او د پلار او درور او د خاندان او د ټولي محلي او د ټولي رشتې د غې د عزت خیال ساتي او په موټر کې کینی وي زبس چرس چرته بوت لمدا هغه د غرونو نه پنا کی څومره ظلم سره وش د غرونو نه پنا کی د علاقې نه لري شي د دوو کالو پورې خو هغه د خلکو پر رسمونو رواجونو نه پويږي چې کله هغه لور خبر شي چې زما پلار نن بیمار دی څوک ورته اطلاع ورکړي چې پلار دی بیمار دی نو بیا هغې له هغه د خاوند کور کې ژوند تیرول مزه نه ورکوي جاړي پټ پټ زه جارو کوي یو جاړي وړه هغه کې یو جاړي یره وي چې پلار به مې څنګه وي او بیا چې ورته کله چوټي میلاو شي او را روانه شي او د پلار کور ته راورسي نو چا سره م نه میلاویږي پیله پلار له ورمنډه کي غاړه ورکي په تندي باندې ښکل کي وي پلاره په تا باندې څه چل شوی دی تزویله په جایداد کې عیسه ورمکه تزویله په مال حال کې عیسه ورمکه والله چې دا معزز پلار په جومات کې م شرمی او په حجره کې م شرمی وي مڼه سې دله دی بې انصافي یې وکړه مڼه سې دله دی هغه بل زویله چې کم دی نو دغه ورکو زه یې محرومه کړم او ستا لور څومره ظلم سره وشو د هغې په مخ کې خو د دې دې ظالم پلار غیبت خو دې څوک وکړي جواب به ولنه ورکوي د دې د وجې نه د بچي اولنی حق دا دی چې کله پیدا شي بهترین نوم به ورلګ دی اسلامي نوم به ورلګ دی او د لور دپاره هم د زوی دپاره هم د لور دپاره د بهترین رشتې انتخاب کوئ پیغمبر علیه الصلاة والسلام یوه لور په چا واده وه یوه لور یې په علي رضی الله عنه واده وه نو فیروز الفقار صاحب دامت برکاتو هم فرمایي وی د دې نه دا معلومیږي چې خور لور د پلار په رشته کې ورکوه خور لور ولی دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ترز ویو ستا تالی هغه ته معلوم دی او د هغه تالی تا ته معلوم دی مړی ژوندی به م یو شي تعلق به م یو شي نوي تعلقات به نه پیدا کیږي او بل چې علي رضی الله عنه ته د الله پیغمبر د علم دروازه ویلې ده د دې نه هم دا معلومیږي چې د خور لور دپاره به د بهترین رشتې انتخاب کې او بهترین رشته عالم او حافظ او د دین نه باخبره او خیر دی که عالم نه نو چې کم سه کم تبلیغي خو یې کنه چې پنځه وخته خو پابندۍ سره مونځ کوي کم سه کم چې په انسانیت او په اخلاقو خو پوهیږي او پیغمبر علیه الصلاة والسلام دوه لوریانې په حضرت عثمان رضی الله عنه یکې بدیګرې واده وې عثمان رضی الله عنه کې یو حیا وه نو بی حیا انسان ته به خپله خور لور نه ورکې بی حیا انسان چې شب و روز د هغوی د کور دروازې سره پولیسواله ولاړ وي شب و روز په هغه باندې رپورټونه جاري وي شب و روز چې کوم دی نو په هغه باندې یو کیس راوځي جیلونو ته پکې ځي تاڼو ته پکې ځي بې
بے حیا انسان تب خپل خور لور نور کی زمنګ په علاقه کې یو جنۍ و په کراچۍ کې په مدرسه کې سبق ویلی پنځل سکالې په مدرسه کې تیر کړل الته حفظ وک علم وک تخصص وک دا غزینې چې فارغ شوه او دل تراله نو پلار یو داسې انسان ته په نکاح کړه چې یاره دغه سړی ما چرته د اختر په ورځ هم په جومات کې نه دی لیدلی چرته د جمعې په ورځ مې هم په جومات کې نه دی لیدلی نو ته ماته دا ووایه چې د هغې په زړه کې د پیغمبر حدیث دی د هغې په زړه کې د الله قرآن دی هغه حافظه ده هغه عالمه ده هغه فاضله ده آیا د هغې د دې بخاري او د دې ترمیزي او د ابو داود او د دې احادیث او د دې علم د دې قدر به د دغه جاهل انسان سره وي الله جل شانهو به تا نه د دې تپوس نه کوي نو د دې د وجې نه